سلامونه زرینو کرخو ته خراج لاست زه حیا حبيب يم پنن زرینو کرخو کی درته د انسان په زینو مشخصات وغږیګو هيله د ترپایي واوري انسان تر ټولو نور موجودات هډيري خبري کوي سیډون کو د انسان متوسط عمر اوی کاله بلللی دی چې په دغه موده کې څوک د یار لس کاله خبري کوي شپږ کاله خواړه خوري او درې بشت کاله هم ویدخېږي په متوسطه تګه هر څوک په سلګونو ټنا خاړه خوري کډ د انسانانو وزن د 50 یا څخه تر 80 کیلو پورې وبلل شي نو ویلای شو چې هر څوک په خپل ټول ژوند کې تر خپل وزن د دولسوا 500 څخه تر 1000 څخه پورې غذا خوري په یو ورځ یا سلېریش ساتو کې 0 لیترا هوا تنفسوي او زړی په هر دقیقه کې اتیات تر سل واري پورې غورځي نو ګواکې د انسان جړه په ټول ژوند کې 2 میلیارډ او 150 بیل دمه او بیل کومي ستونزې غورځي د انسان په وجود کې تر ټولو اساس غړی سترګې ده چې کولی شي د لز ضرورنګونو تشخیص وکړي ماشومان تر اتمیاشت نه پوري دنیا توره او سپینه ویني انسان هغه یاوازینه موجود دی چې ولاړ او پردو په خو تکوي په اوسطه توګه انسان په یو ورس کې شل زره ګا ماخلی یعنی په کال کې و ملیون ګا ما پاویا کلنې کې د دغه غامونو شمیر 1500 میلیون ته رسیږي یعنی 150000 کیلومتره لار په وهل کیږي په دې حساب نو انسان په ژوند کې کولای شي چې په بخو نه هواري د دنیا پر کوراره وګرځي یا سپګمې ته پیاده ولاړ شي البته کړه د زمکه یو سپګمې ترمنځ واټن 390 کیلومتره وبلل شي د انسان بدن په یو فوقلاده پوخ سرا پوخل شوي دی چپوست یا پورت کې ورته ویل کېږي پر دغه پوست په هر ساعت کې ډیر شميلونه ميكروبونه کيني چې نه هیڅ ميلونه وي وجل کېږي او پس له هر دو ساعتونو د ډیر شميلونو څخه یوازې وذر اپات کېږي د انسان په بدن کې له 200 تر 300 مليون د درد نقطه شتا چې حساسیت د پوست کې د موقت په نسبت توپیر سره لري د انسان بدن هرانون کې مقاومت لري چې کولای شي د سلور سلويخ تر 15 سلويخ درجه تو دوه خزغمی او کله په تدریج سره ګرمي پریډيږي کولای شي په وچا فضا کې حتی د 150 څخه تر 170 درجه حرارت لا تحمل کړي او په یخنه کې انسان کولای شي تر منفي 22 درجه پوري ژوندۍ پاتې شي دا د نن زری نې کرخه تربیه ده لا پامان